جی تو السلام علیکم زما نوم فیصل خان افریدي دی او مونږ یو کورس چالو کوو د نن سبا انشاءالله سټوډنټانو لپاره نو هغې به ډېره فایده د دې نه حاصله کړي د دې نوم چې دی ایم ایس آفس یو داسې یعنی یو کورس دی چې هغه د هر سټوډنټ لپاره لازمي دی که هغه هر چېرته دی د هغه په کار به هم دا شی راځي نو ایم ایس آفس یو ضروري کورس دی او نن سبا هر یو چې څومره سټوډنټان دي هغې لپاره دا ضروري دي چې نن سبا ته چېرته هم لاړ شي د دې ضرورت ورته پیدا کوي ایم ایس مطلب دی مایکروسافټ آفس نو چې نن سبا څومره آفس کې استعمالیږي نو هغه ټول کارونه چې کوم دی د ایم ایس آفس نه کېږي نو ایم ایس آفس کې درې شیونه دي هغې کې د ایم ایس ورډ دویم دی هغې کې ایم ایس ایکسل دریم دی هغې کې ایم ایس پاورپوینټ دا درې شیونه دي ټایم به ډېر لګي لیکن تاسو به هم داسې نه کوئ چې یو ویډیو وکړه او بس بیا پرېږده لازمي دا ده چې هر ویډیو ته تاسو لازمي روزانه زما دغه چې کوم کورس اوس دا سټارټ کوو د دې لازمي هر یو ویډیو چې تاسو وکړئ نو انشاءالله تاسو په دې کورس باندې مکمل او ستا دپاره مخکې به انشاءالله ډېر اسانتیا په دې ته وجه نه پېښېږي او د دې یو وجه ده چې ما چالو کړې دا کورس چې ما چالو کولو د دې یو وجه هم ده دا به درته په لاست کې وایم نو راځئ مونږ نن چالو کوو ایم ایس ورډ مونږ ایم ایس ورډ اوپن کړلو نو ایم ایس ورډ د یو لیټر جوړولو دپاره یا د کتاب لیکلو دپاره یا نور داسې څه ډاکومنټ جوړولو دپاره ایم ایس ورډ استعمالیږي نو ایم ایس ورډ کې لومړی چې کوم مونږ سټارټ نه چالو کوو نو هغه دی فونټ مطلب فونټ کې راځي د هغې سایز سټایل یعنی کلر ورکول د هغې بیکګراؤنډ کلر نور بولډ کول ایټالیک کول یا انډرلاین کول دا ټول په دې کې فونټ کې راځي په ایم ایس ورډ کې لومړی د ټول نه زیات ضروري شی بیسک شی چې کوم دی هغه فونټ والا حصه ده نو فونټ والا حصه ده په هغې کې اوس لکه اوس ما دا لیکلي دي ایم ایس ورډ آی لو یو پاکستان نو آی لو یو پاکستان زه به اوس سلیکټ کوم زه یم چې د پاکستان چې کوم دا سټایل دی د لیکلو نو دا چینج شي په دې کې ډېر سټایلونه دي په هغه کې اوس تاسو خوښه ده چې کوم یو سټایل تاسو ورکوئ په هغه کې اوس داسې لاندې راځئ دا اوس وګورئ اوس دا وګورئ څومره ښایسته ښکاري دا وګورئ داسې نور لاندې راشئ نو هغې کې ډېر زیات د فونټ چې کوم سټایل دی هغه ښه ډېر شته دی په هغې کې نو دا ټول د فونټ سټایل دی اوس په دې کې دا وګورئ څومره ښایسته شو پاکستان نو پاکستان ښایسته دی او نور یې مو ښایسته کوو اوس د دې اوس کوم چې دا ټول یا ورکوټي ورډ هغه کې دیز نه کېږي په دیز نه هم کېږي او لکه مونږ د هندسو مطابق باندې دا ورکوټي کو غټ کو یعنی 8 سایز 9 سایز 10 11 12 تقریبا دا په 72 پورې مونږ مکمل ورکولی شو لا دا نه هم غټولی شو او د دې اسانه طریقه یو بله هم ده د دې انکریز فونټ سایز چې کومه غټه را که نه دې غټه ای ده دا د غټولو دپاره ده لکه اوس مونږ نورم دا غټولی شو پاکستان 80 90 100 شولو او دا بله ورکوټې ای چې ورسره دا د ډیکریز فونټ سایز دې نه مو ورکوټې ولی شو دا ورکوټې کولی شو اوس دا وګورئ ورکوټې شو دې نه هم ورکوټې کولی شو دې نه هم ورکوټې شولی شي دا اوس وکړه 72 شو ورکوټې شي دې نه نورم ورکوټې شي نو دا شو فونټ سایز ورکوټې کول غټ کول
د دې بو نه پته لګي چې کومه غټه ای ده دا انکریز او دا دویمه چې کومه ورکوټې ده دا ډیکریز مطلب یعنې ورکوټې کول او غټ کول دي دې کې اوس د دې نه لاندې چې کوم راځي بی مطلب دا خو نن سبا هر څوک پېژني بی مطلب بولډ اگر زه چې دا بي ووایم که نه اوس لومړی به دا سلیکټ کړم بي مې وواله نو اوس زه دا وایم چې دا بي مطلب بولډ شي دا لږ غوندې کې په دې په سایز کې لږ غوندې کې غټ شو دا او کلر هم تیز شو اوس په دې کې ایټالیک آی مطلب ایټالیک دا هم یو ټیکس یو هغه دی سټایل دی ایټالیک سټایل مطلب دا آی چې موږ داسې وکړو نو دا به لږ غوندې کې به دا سیډ باندې داسې کوږ غوندې کې شي ایټالیک سایز دی ته وایي او یو مطلب انډرلاین مطلب یعنی چې دې نه لاندې چې کوم دی یو لاین ولګي اگر زه غواړم چې دې نه لاندې لاین ولګي د پاکستان نه نو دا انډرلاین به ووهم که زه وایم چې دا ختمومه دا لاندې کومه یو لکیر وهلی شوې ده نو دا به سلیکټ کې او انډرلاین به ووهي دې نه ختم شو اوس دیزی پورې وه او دا پاکستان نه چې کوم لاندې انډرلاین و هغه ختم شو که زه وایم چې زه بیا غواړم چې دا انډرلاین لاندې دې ولګي زه به دا سلیکټ کړم ټول او لاندې به یو به ووهم د انډرلاین به ولګي اوس د انډرلاین کې مختلف د دیم سټایل وي د انډرلاین خپل سټایل وي مطلب دو رو یا سنگل رو یا ډاټ والا رو یا نور داسې دا ټول سټایل لري اوس دا وګورئ ډاټ والا یا دا وګورئ انډرلاین کلر که تاسو غواړئ هم دغه ورکولی شي مطلب یعنې زه سور ورکوم سورن کېدی شي اوس زه که دا یو دوه کرښې شي دوه کرښې کې که تاسو وایئ چې مور انډرلاین نور غواړئ انډرلاین تاسو دې نه هم یو سټایل ورکولی شي مطلب دې کې هم شته دی سټایل ډېر سټایل نشته هغه تاسو ورکولی شي مطلب زه دا اخلم نو کلر یې انډرلاین کلر زه ګرین کوم دا اوس وګورئ څومره ښایسته انډرلاین لاندې وهلی شو نو انډرلاین تاسو خو پېژندلو اوس په دې کې یو بل دی چې هغې ته وایي سټریک ټرو یعنې په دې دپاره مونږ ځینې اخبار کې یا نور داسې ځینو کې مونږ کتلي چې یو الفاظ یې لیکلي د هغې د بره یو لکیر راغلی دا هغه څنګه وهلی شي دا هغه په ایم ایس ورډ کې ډېره په اسانه طریقه باندې وهلی شي اوس لکه زه په لو باندې یو لکیر راکاږم نو دې دپاره بس دا ای بي چې کوم ده بله لکیر خطیر په دې باندې به دا لکیر خپله راشي تاسو صرف ای بي وکړئ نو دا شو د پوینټ سټایل اوس په دې کې دي د نور چې کوم د فانټ کلر دي هغه دې نه اوس ورکولی شي فانټ کلر دا به راسي کې په دې کې ډېر کلر نه وي ستاسو خپله خوښه چې کوم یو کلر تاسو ورکولی شي اوس ګرین ورکوم یلو ورکوم ریډ ورکوم بلیک ورکوم وایټ چې ستاسو کوم یو کلر خوښ وي هغه دې نه ډېر په اسانه ورکولی شي تاسو وایئ چې زه یو سلیکټ کوم هغې له هم ورکولی شم اوس یو سلیکټ کوم دې ته زه یم ګرین ورکړم بلو ورکړم دې ته یم زه یلو ورکړم تاسو یلو هم ورکولی شئ نو او دې ته یم چې زه ریډ ورکړم دا ریډ شو اوس دا وګورئ په یو شي کې ما څلور قسمه رنګ کلر ورکړ اوس دغه رنګې د دې بیکګراوند چې کوم دی زه یم چې د هغې بیکګراوند چې کوم دی دا دې له هم رنګ ورکړم بیکګراوند یې کلر شي
اوس چې کوم ځای پورې ته بیک ګراوند غواړئ هغې ته هم ورکولی شئ که مکمل بیک ګراوند غواړئ هغې ته هم ورکولی شئ کلر. نو اوس تاسو دا وګورئ بیک ګراوند ټول کلر شو. نو دې نه اوس تاسو داسې هم اخیستی شئ که زه یم چې صرف د ای بیک ګراوند کلر چینج شي مطلب ریډ شي یلو شي اور زه غواړم چې د او بیک ګراوند بلیک شي دا هم داسې کېدی شي. د هر یو شي سټایل او کلر بیک ګراوند تاسو ټول په دې باندې آسان طریقې سره جوړولی شئ. اوس په دې کې یو بل چې ټول یو مزیدار سټایل دی هغه فونټ ټیکسټ افیکټ اینډ دې ته اوس وګورئ تاسو ته ضرورت هم نشته دی چې سټایل ورکړئ دلته ډایرکټ راځئ او ډایرکټ د دې ته لګي څومره ښایسته سټایل لري. اوس پاکستان وګورئ څومره ښایسته شي. که زه یم چې نه چې دوه درې کرښې زه ورکوم یعنې ټي این له الګ سټایل ورکوم زه یم چې آی اس له الګ ورکوم او پاک له الګ ورکوم. جی اکثر به تاسو کتلی چې د میتس فارمولو کې د ایکس د پاسه یا نور داسې انسو د پاسه طاقت وي نو هغه موږ اکثر دا سوچ کوو چې موږ به دا په ایم ایس ورډ کې دا څنګه جوړو. نو د هغې لپاره ښه اسانه طریقه د ایم ایس ورډ مخامخ چې څنګه سټارټ کې چالو کې نو هغې کې دا راغلی وي یعنې موږ اوس ایکس لیکو ایکس مو ولیکلو د دې د پاسه موږ وایو چې یعنې یو طاقت پکار دی یعنې موږ د دې پاسه څه لیکل غواړو نو د هغې دپاره ایکس ټو چې کوم ورکړئ ایکس ټو اپر والا چې کوم دی نو هغه به ووهئ هغې اوس د دې د پاسه زه چې هر څه لیکم که ستاسو نوم لیکم که نور طاقت پې لیکم اوس دا وګورئ دو اوس دا موږ ټیکس چې کوم دی د دې غټ دی اوس اصلي ټیکس دی که موږ وایو چې دا ورکوټ کول غواړو یعنی 20 ته راوستل غواړو نو موږ به ډیکریز ا سلیکو هغه به ورکوټ کو په دې شان نو دا شو د ایکس فارمولې یعنی د فارمولا بعد چې کوم هغه کې چې ایکس طاقت وي څنګه چې موږ د ایکس د پاسه موږ یو طاقت اخیستی شو همدغه رنګې د میتس یعنی د کیمستري فارمولې چې هغه وي هغې کې څنګه وي هغې کې چې ایچ ټو او دغه رنګې چې راځي که نه څه فارمولې راځي نو هغه موږ به څنګه اچولی شو اوس لکه ایکس د پاسه موږ به را اچولی شو څه شی هم طاقت موږ دو لیکلی شو اوس موږ وایو که د کیمستري فارموله ده ایچ ټو په رنګې ایچ ټو او نو موږ به دا څنګه لګو نو د ایکس سره چې کومه ایکس ټو اپر دی نو دې سره بلیو ایکس ټو چې کوم دی هغه به تاسو ووهئ نو دلته چې تاسو بیا هر څه ورکولی شئ دلته موږ اوس لکه ورکو ایچ ټو نو تاسو وکتل څومره په اسانه باندې دا ولیکل شول او موږ د دې لپاره سوچونه وکړو چې دا به د کوم ځای نه راوړو نو دا ډېر په اسان لیکل کېږي نو انشاءالله نن خو د فونټ چې کوم سټایل و هغه ټوله شو او بل ډیول کې انشاءالله بل پارټ کې به مونږ پیراګراف وایو نو یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ او خپل دوستانو سره یې شیر کړئ لازمي السلام علیکم